ستړي مشي لیدونکو، سهار مو په خیر. د خپرونې وروستۍ برخه ده. موږ سره مو هم همکار مینه اکبری ده چې د څه په اړه معلومات راوړي ده په هم وړاندې کې. مینه ستړي مشي، سهار په خیر. مننه مریم جان، سهار هم سهار په خیر وي. حشمه جان، سهار هم سهار په خیر. څنګه خو بخي بس په موسکا شو کله چې موږ ولیدلم، لکه چې زما په لیدلو سره تاسو ډیر زیات خوشاله یې. نه ولا ته مونږ له توت مولې دل زکه ډیر وخت توت مونږ نه خورلې. نه ټوګ کولې خو باید په موسکا اوس کنه سهار دی او برات برق هم دی ګوره چې هغه ګونم د زړه تر ویلېګم. ته د پاره د مطلب راوړې؟ هو نن مې ته د ګټو او د زړه نو په اړه معلومات راوړې. زه هم په خپل ور سره سلامونه او نیکه هلی وړاندې کوم. قدر مونږ لیدونکو، هله د چیروغ جوړو سیګي او په کابل جان کې هم خپلې باران ده او هغه بابا غرغور چې ورته وای کنه را د برق ورته وای سونو مونږ لري. زه کوم نو واخلم ډیر زیات او ډیر زیات هم تری ویلېګم. نن مې هم کسنګ چې زموږ همکار رحمت جان هم یادونه وکړه. نن مې د ته د ګټو او د زړه نو پاک لمی معلومات چمتو کړی هله چې زموږ عملتي وکړي. په لومړي کې د یادونه ورده چې په توتو کې شته ویټامینونه لکه ویټامین اے، ویټامین ای، ویټامین بی، ویټامین ډی او ویټامین سی هم شتون لري. دا چې کوم مدني موادونه په توتو کې شتون لري لکه کلسیم، فاسفر، سوډیم، فایبر هم شتون لري. او که تاسو غواړئ چې د سلامه هډوکو سیختنان اوسېږي، د هډوکو د درد سره مخامخ نشي او یا هم دا چې زموږ تاسو عمر رو رو لوړ ځي، نو موږ تاسو د هډوکو د خرابوالي سره مخامخ کیږو. نو که غواړئ چې هډوکي مو خراب نشي، د بدن وړ ویټامینونه او وړ مدني موادونه مو پوره اوسېږي، نو هڅه وکړئ چې توت وخورئ. او په څېړنو کې ثابته شوې ده تاون چې هر هغه خواږه شیان چې وي، خواږه چې اوسېږي، د شکر د ناروغۍ لپاره زیان لري. خو لیکن د کوم توت چې هغه تور توت دي، د تور توتو خواږه چې ده د شکر د ناروغۍ لپاره بلکې کچه نه زیاتوي، بلکې برعکس د شکر ناروغۍ ټیټوي. نو تاسو هم که د شکر ناروغۍ سره خدای مکړه که مخ یاستې، نو تاسو هڅه وکړئ چې تور توت وخورئ تر څو چې ستاسو د شکر ناروغۍ کچه مو ټیټه شي. او بل دا چې په څېړنو کې ویل شوي دي چې د توتو خوړل هغه که سپین توت اوسېږي او یا هم که تور توت اوسېږي، زموږ د زړه د قوت لامل کیږي. که تاسو مثلا که لږ قدم وهئ یا هم ورزش لپاره ځئ چېرته، نو وایئ چې هله زړه مې تکان کوي او یا هم زړه مې درد کوي، د زړه تکان سره مخامخ کیږي، نو تاسو هڅه وکړئ چې توت وخورئ تر څو چې د قوي زړه څښتنان اوسېږي او هېڅکله هم نور ستړي نه شي او یا هم د زړه درزا مو ډېره زیاته نه شي. او که تاسو نفس تنګي لري، نو هڅه وکړئ چې توت وخورئ. او بل دا چې ډېرې کسان داسې دي چې د توتو کوم هغه وړوکی لرګی چې د توت سره چې وصل ده، هغه چې ده د ذهن د یادښت د قوت لپاره هم ډېر ښه درمل ګڼل شوي دي. نو هغه استعمال شوی، بلکې هغه سره د هماغه لرګي سره یو ځای وخورئ، نو تر څو چې ستاسو یادښت قوي اوسېږي او د یو ښه قوي یادښت څښتنان اوسېږي. او بل دا چې تبر ښکلا خو ټولو ته مهمه ده، دا چې موږ ښکلی او ځلانده پوستکی ولرو. نو تاسو کولی شئ چې د تورو توتانو او یا هم د سپینو توتانو څخه ماسک جوړ کړئ تر څو چې په خپل پوستکي باندې کېږدي او ستاسو د پوستکي د ښکلا لامل شي. او بل دا چې کوم ماشومان چې ډېر ضعیفه دي، نو هڅه دې وکړي چې توت وخوري تر څو چې د هورمونونو د رشد لامل شي او د یو قوي د ښې روغتیا څښتنانو اوسېږي تر څو چې هېڅکله هم د هېڅ ډول ناروغۍ سره هم مخامخ نه شي. او بل دا چې کومې امیدوارې میرمنې چې دي، د هغوی لپاره هم ځکه چې بېلابېلې ویټامینونو ته اړتیا لري، نو باید بېلابېل ویټامینونه هغوی وخوري تر څو چې د بدن مقاومت یې قوي اوسېږي او هېڅ ډول ناروغۍ هم ورباندې تاثیر ونه کړي. نو تاسو هم هڅه وکړئ چې توت وخورئ تر څو چې هېڅ ډول ستونزو سره هم مخامخ نه شي، بلکې د ستونزو څخه وژغورل شي. کوم کسان چې د زړه د بدوالي سره مخامخ یاستئ، زړه مو بدېږي، نو هڅه وکړئ چې توت وخورئ تر څو چې دا ستونزې مو کمې شي او د دې ستونزو څخه وژغورل شي. وخت لکه چې پوره پات دی، خو ډېر غږ دی د باران تیز. خیر، څکه پاتې مهرباني. او بل دا چې حشمت جانه، کوم کسان که غواړي چې یعنی د بدن مقاومت یې لوړ اوسېږي، ځکه چې په دې ورځو کې کرونا ناروغي هم ډېره زیاته پرمختللې شوې ده، نو تاسو کولی شئ ځکه چې کومه ویټامین سي چې په توتو کې شتون لري، تاسو هڅه وکړئ چې د توتو څخه ګټه واخلئ تر څو چې د دې ویټامین سي څخه تاسو هم برخمن شئ. او بل دا چې کسانګه چې د ماشومانو یادونه مې وکړله، ډېرې وخت داسې ده چې د ماشومانو کله چې عمر یې ډېر زیات کم اوسېږي، یا هم شپږ کلن یا هم اووه کلن اوسېږي، نو دا نوکونه یې ډېر زیات نازک اوسېږي یا هم نري اوسېږي. نو که غواړئ چې د ماشومانو د بدن وړ ویټامینونه یې پوره شي، نو تاسو توت ورته ورکړئ تر څو چې توت وخوري او دا ستونزې هم د تل لپاره ترې وژغورل شي. او بل دا چې حشمت جانه، ډېری وخت داسې کېږي چې زموږ د نوکونو دغه د کنجونو کې اضافي غوښې راوځي، نو ډېر زیات انسان په تکلیفي او یا هم د نوکونو په دې ساحه
ساحه کې نو دا زموږ ډیر زیات ضروري چې ولې داسې کېږي ځکه چې زموږ د بدن وړ مدني موادونه کله چې کم اوسېږي پروټین او یا هم فاسفر یا هم سودیم کم اوسېږي نو دا ستونزې رامنځته کېږي نو تاسو توت وخورئ تر څو چې دا ستونزې هم ستاسو د روغتیا څخه ختمې شي او تاسو هم د یوې ښې روغتیا څښتنان اوسېږي ماشمه جانه توت خو ډېرې زیاتې ګټې لري او بل دا چې غواړمه یو زیان ته اشاره وکړمه طبعا چې موږ تاسو د هر څه په وړاندې باندې یو حساسیت الرژي طبعا چې ښیو کوم کسان چې د توت په وړاندې باندې حساسیت لري نو هڅه وکړئ چې ډډه ترې وکړئ او یا هم احتیاط وکړئ په خوړو سره او کوم د شکر ناروغان چې حساسیت ورسره پیدا کوي او یا هم کوم په ځان کې کوم توپیر راځي نو بیا هڅه وکړئ چې مه یې خورئ او کوم تغییرات درکې رانغې یا هم سر مو دردونه کوي یا هم د پوستکي په بېلابېلو برخو کې مو خارښ پیدا نه شو نو هڅه وکړئ چې بیا راحت کولی شئ چې تاسو توت وخورئ تر څو چې هېڅ ډول ستونزې مو هم په روغتیا کې ونه اوسېږي. مننه.